او استاذ دی مونږه ولې به پلان وکړو یو او یو خن نظم او پلان په جوړونه کې کوم کارونه عمر درلو بولئ شي بالکل پلان او هر څه مخکې ډیر زیات مهم ده او دا چې تاسو ولې به پلان وکیدره سود دي عمره او اصلي وجدار چې مونږ تاسو په هیګونه چې پلان ستوي کنه او پلان ولې باید مونږ تاسو د خپل ځان لپاره یا د خپل ژوند لپاره باید ولرو نو دا چې ډیر خلک پدې باندې نه پوښتې یاته یو وخت دا س یو چې زم نه پوې دم یو تقریبا درې کال مخکي فقط اورېدم چې دا پلان مهم دا, پلان دا so پلان او, پلان او, او پلان به د وله روکنه خو نور نه پوې دم ګنګ څنګه د سی ګول غونډې وم چې واضح نه و چې څه ته وای کنه او څنګه به پلان ولرو او څه به د وکم او پلان پلان څومره مهم د کنه نو که دې خاطر باندې یو وخت کې تقریبا دو درې کال مخکي معنی او چا پختنه وکړه اګه ډیر پوي سړې وګړه تویل چیتا ر روان 15 کلن پلانټ څه شي دا او د خپل عمر لپاره تاسو پلانټا کړې سکو لغواړي او څه هدف لري څه پروګرام <مترجم> لري کنه زه بالکل ما تدا حیران کو نه چې یعنی ر روان 15 کل اور خپل ځان تا ول متوجي شوم کنه چې دا خډیر مهمه خبره ده چې ر روان 15 کلو کې ز سکو لغواړم او کوم ځکه چې تبه ځان ورسومه او د زما ژوند پکو مخه باندې روان ده اصلا سړې نه پوي کنه تر سوچ متوجي شوي نه وي نو پلان درلودل د زمونګ استاد په اسلام کې ډیر زیات مهمه ده ډیر خلک دی اوی بس سمدسه روان دي په ژوند کې به هدف به مطلب به پروګرام او بالکل پلان و ته معلوم نه ده او دا وایي چې زه بس توکل په الله. الله دا توکل په الله دا غلط توکل په الله یعنی صحیح توکل په الله جل جلاله دا, دا چې تبات مرکې ماشینه پروگرام ولري یا دې خلکو متاسم مواردې لري کنه وایي زه حالات دې راضی پارچا باندې ان شاء الله حالت به بدل شي حالت پسندګ بدل شي حالت خو خپل نه بدلي کنه ندی انسان ندی وی ټولني تر سو پوری چې دغه وګړو خپل باندې حالت نه بدل کړي صحیح شو <تصف> او قران شریف کې الله جل جلاله موږ تاسو ته تا امر کوي چې تاسو باید هدف ولري په کوم ځای کې الله جل جلاله فرمایي وقصد فی مشیک تدې یو معنا دا کې دلی شي چې یو قدم هم په دې خپل ژوند کې اخلي تبعهت قصد او هدف ولري صحیح شو غره په دې ژوند کې چې یو قدم هم اخلي یعنی به هدف او به مقصد یې پیدا ونه اخلي به پلان یې پیدا ونه اخلي د زمونږ استادو د قران شریف یو آیت کې الله جل جلاله ورته اشاره کوي نو زمونږ استادو په ژوند کې کچیر ته پلان وي او هدف معلوم وي لار معلومین یقینا چې ډیر په اسانی سره موږ او تاسو لوړ او اهداف ته ورسيګو خو که پلان معلوم نه وي نو بیا به خېله ګډوړې سره مخامخ کیګو زبر تاسو ډیر یو نشانه قصو کم دی نونس او یو کال کې دا سيړنه شوي دا هر ورډ په هنتون په امریکا کې په هغه کې په دې پوانتون محصلین دي نو په سل محصلینو باندې تجربه شوي سره کم تجربه شوي اقداسه چې سل محاسبهونکو په پختنه کړی چې تاسو دی آینده ژوند لپاره سپ پلان لري په دې سل نه پرو کې فقط رین پرو منظم پلان درلوده د آینده ژوند لپاره سونه پرو درې درې نه پرو دا ونوي نفرو بالکل پلان نه درلوده اصلا خبر نه چې پلان ستو وي او مونږ آینده کې س جوړېدل غواړو او سکو غواړو بالکل معلومات نه کیده دا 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 شل کال د دا شاګیردان څنګه شوم محصلین د فارغ ش شل کال ورسته دی په هنتونو غختل چې دغه سل نفر او د کوم چې محصلین ومنګه سیړنه کوي او تحقیق هم کوي غواړو چې دیل احوال نمون ځان خبر کو سو کال ورسته شل کال بعد شل کال با چې سیړنه کوي تحقیق کوي د سل نفر او شاګیردان او محصلین او احوال چې اخلي په دې کې فقط د 3 د 3 فیصد چې د 3 الکان کنه د چا چې پلان درلوده دوی سره دغه سلنه پرود دغه باقی وو نوې نفر او نوې سلنه سرمایه ده یعنی دا وو نوې نفر سره چې څومره سرمایه ده کنه د دوی نوې سلنه فقط د دریو نفر سره تجربه ور ده کنه چې په شل کولو کې د دریو نفر پلان درلود نو په ژوند کې څومره مخکښول پلان درلودل د لويو استونزو او د لويو جنجالونو د لويو مشکلاتو مخنیوي کوي منګو تاسو که پلان ولرو دقیق او منظم وو سیګو په خپل ژوند کې یقینا چې ډیر کړهونه و زمنګو استاذ علمخنا څنګه شي دفه بشل لري څنګه سرګردانی نه ځان خل سرګردانی بالکل سرګردانی صرف په دینه حلي چې منګو تاسو خوشباوره وو سیګو کینو کنه چې یاره آئند کې به د سیو سینو بیا زمما حالت دسی شي که اس سیو شین بیا دسی شو صحیح شو کنه یا څنګه خلک د اولاد په خوشباوري باندې نه شي اولاد مې رغټ شي بس دا به آئند کې ژوند ز جوړ کې زمما ژوند به مو سره جوړ شي په خپل باندې هم نکلی صحيش وکنه نو دلته انسان بیا څنګه کی پساوی کی چې ته فقط خوشباور وو وسې چې آینده کې به زمونږ سره شي او ته خپل ورته کوشش نکې ورته منظم پلانلري ګوري قران شریف کې هر ځای زمونږ استاد سود پردې عبرت زېده یوسف علیه الصلاۃ والسلام پینځلس کال لپاره منظم پلان جوړ کړو کنه <تصح> ننزل الاسکر پار دا پلان دا الله جل جلاله اول قران شریف کې نقل کړی د ادب خاطربندی چې موږ تاسو لپاره یو عبرت شي چې اي انسانانو ګوري قحط را روانو په مصر کې و کاله مکمل قحط سالیوه هیڅ هم نکیدل او خلق ولسم را کړهون سره مخامخ شوی وکنه د دغه یوسف علیه السلام د برکته او د دې پلان د برکته چې د 15 کړي پلان یې جوړ کړی والله جل جلاله د مصر خلکو ته نجات ورکړ د مصر خلکو پرېدا شاوخه نور زينو هم خلک راتلل مصر ته او د غلبې وړله او د خپل اقتصادي مشکل به ور باندې حلو نو زمونږ تاسو په دې کې حتی زينو علما ویل دي چې پلان درلودل، تصميم درلودل، منظم دا حتی واجب دی یعنی ستاسو فکر کومي اواز دي پیسو ګټلو لپاره او اواز دي سرمایه لاسترولن لپاره هم پلان څومره چي ضرورت هم نو پلان په عادي ورځو کې ژوند لپاره هم ضرورت دي یعنی په ګډ ژوند لپاره هم ضرورت دي کو پلانونی سي سړ چې کوم غړ غډ ژوند شروع کړي څو اولاد به الدولري اولاد به کومه غته ورسېږي د ټولو کې د انسان هغه د ژوند یو مرحله پلان ګرځېدل شي او هغه کسان چې دغه پلان نلري هغه کسان چې د سكوم څه په ذهن کې نلري هغه ایتس کول په کار دی اوسس هغه ته هر سنه مخ کې زذكړه په کار ده لکه څنګه چې ما زذكړه کړې ده ما فقټ درې میاشتې د خپل ژوند درې میاشتې فقټ په دې کې لګولې چیز په آینده کې سکول غواړم دا واستای یقین راځي کې ناراضي ینه تا ته کې دې چې چا د وسپورې د څه خبره نه کړي کنه چې ما د ژوند دمره وخت فقط په دې خبره کې لګولای چې زما اینده کې پلان څه شي ډېر مهم ده کچیر ته مونږ تاسو دغه رقم فکر وکړو دکړو نه سبا الحمدلله زمونږ استادو په ژوند کې خلق او انسانانو د څه شين جوړ کړی دي چې هغه موږ سره خبري کوي ماشينونه دې هم موږ سره خبري کوي شته دي کښته چټ جی پی ټي شته ای ائی میټه شته ده ته سوال ورته ولي كات چې پلان سته وي او ز څنګه د خپل ژوند پلان جوړ ټول معلومات ترته درکوي سره انسان بالکل حیرانې اپډیټ اپډیټ کنه یوټیوب تلارتي الټولي کوي یعنی فقط انسان ته دی جذب اوس د کول ضرورت چې انګلیسي باندې پوښی پوردو باندې پوښی یا عربي باندې پوښی دومره معلومات په ترلاسه کې چې بالکل په انسان بالکل په حیران شي یعنی ته بد نور خلکو تجربهونه استفادہ وکي چې په دنیا کې خلک پلن څنګه ترتیبوی پینځکرهن پلان څنګه ترتیبوی د خپل ټول ژوند پلان څنګه ترتیبوی پلان وایسته تر سوچ مې نه تاسو په دې پوه نه شو کنه اصلا سرګمو بغیر زه حق حیران چې نه دې څه ګټه ده پلان لابسته څه څه تواي کنه نو په نتیجې کې زمونږ وخت زیاتیږي زمونږ عمر زیاتیږي زمونږ ستونزې نه حلېږي تر سوچ زمونږ استادو عمر زیاتیږي کنه ورسره بلی سیدا هم دومره ورس تربلی زمونږ استادو مسایل زیاتیږي چې زمونږ استادو عمر څومره زیاتیږي هم دومره مصرف زیاتیږي صحیح ده کنه یعنی انسان په یو حالت نه پاتې کی نو د دیل پر چيزمو مساریفات ورسره بل زیاتګي ورسره پر زموږ ساسو ژوند کې مسائل پیدا کیږي کی رقم رقم نو باید موږ تاسو ته مخکې مخکې امادهګي هم ولرو نو زده کړه ډیره زیاته مهمه ده یوټیوب نه یا ځوان کولای شي چې د دنیا په جهان کې چې کوم پوی ترين خلک دي د غوی تجربه څخه استفادہ وکړي یعنی انسان کله شروع کی کنه د هدف زده کول او هدف څنګه ټاکل کیږي ازو څه هدف واړم انسان خپل امکانات او تم بیا ګوري او خپل هغه ته ګوري شخصیت ته ګوري چې څه شیا م کنه کوم کوم کارونه ځکولای شم آئند کې کوم ممکن دي کوم ناممکن دي کوم ګټور دي کوم ګټور ندي نو په دې رخه طریقه باندې بیا په خپل باندې څنګه کولای شي تجزیه کولای شي په ډیره ښه طریقه باندې فرق کولای شي او د ځان لپاره د یو هدف ټاکلای شي چې بیا دغه منځ قدم دی او ورسره بل ان شاء الله پرمخمن دی ان شاء الله